رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين. يا إله العالمين ذا كما عمل كما عبادت فدي مبارك ورز فدي مبارك وقت فدي مبارك سيكي يا الله من كل مسلمانان أدا كرولو زمون دا عمل بخبل دربار کی قبول کر یا الہ العالمین دا دی مبارک عمل پا برکت سرا زمون دا طولو گناہگارو تمام گناہونا معاف کر یا اللہ دا جون پا باقی حساکیمو دا ہر قسم گناہونونا تا حفاظتو کر یا اللہ دا دی ساعتا بورے سمنا نیک اعمال پا کم وقت کی پا کم شکل کی پا کم مقدار کی ستاپ و فضل و کرم سلمون کری دی زمون دا زندگی تمام اعمال صالحہ اخبر دربار کی قبول کا زمون دا اعمال زمون دا دارین دا نجات ذریعہ و گرزوا دا جون دا آخری لمحات و بوری عبادات و طاعات و بانی من دا استقامت نصیب کا یا الہ العالمین دا تمام عالم نمرو مسلمانانو مغفرت نصیب کا قبرونی یا اللہ گلی گلزار کا قبرونی یا اللہ دا جنت دا نعمتون دا خبر رحمتون ڈکا دا تمام عالم دا بیمارانو مسلمانانو تمام مرسون و بیمارے یا اللہ پخپل قدرتون سر ختمی کا دا دنیا دا ہر بیمار ہر بیماری یا اللہ ختم کا دا دنیا ہر مریض بندتا دا ہر مرضنا یا اللہ تا شفاء کاملہ عاجلہ نصیب کا مقروض مسلمانان یا اللہ دا قرضون دا خلاص کا دا دشمندار مسلمانان دا دنیا بدی دشمنی یا اللہ ختمی کا یا الہ العالمین بی اولاد مسلمانان دا اولاد دا رکو خزانون ایک اولاد نصیب کا یا لکم مسلمانان بے روزگار دی دا حلال فراخ رزق دا گٹلو غیبی روزگارون نصیب کا کم مسلمانان با روزگار دی کاروبارون کی برکتون نازل کا کم مسلمانان با اولاد دی دا زرون او دا سرسترگی پخبر اولاد بانی یخی کا یا الہ العالمین دا اولاد دا نافرمانونا دا اولاد دا غمونونا دا اولاد دا بیدینی او دا گمراہین یا لازم حفاظتو کا دا تمام عالم اولاد تا دخل والدینو دا ادب و دا احترام توفیق نصیب کا دا تمام عالم والدینو تا دخل اولاد پا حقی دا دعاگان توفیق نصیب کا یا لازمون پرشتو کے برادروں کے خپلولوں کے ورورولے کے اتفاق اتحاد یا اللہ راولا یا الہ العالمین زمون دا قرون دا خپلولو حسدون بغزون جنگ جگری فتنی یا اللہ پخپل قدرتون سر ختمی کا جو علم دا ایماننا دا تقوانا دا حیاء دا عزتنا یا اللہ ڈکے گا یا اللہ پدی ملکی پا کمو علاقو بانی سیلابون راغی دی یا اللہ تداغی غیبی مددگار شا یا اللہ تداغی غیبی مددگار شا یا اللہ شکم جوندی دی باقی جن کے دغه صفاتونو راو حفاظتو کا چې کوم پکې مړي داوی مرګونو په شهادت باندې بدل کا کوم لاشونه لا پته دی الله دې په خپل قدرتونو سره پیدا کا او دغه مسلمانان چې کورونو ته محتاج دي رزق ته محتاج دي یا الله تمام ضرورت د خپل غیب او خزانونه په خپل فضل سره یا الله پوره کا په دې ملک څومره خلکو حکومت او خلک دي که عوام خلک دي د دې علاقې د خلکو خدمتونه وکړل مالی او جانی امدادون یو سره کړ یا الله اخلاصونه قبول کړه او یا الہ العالمین د دې ملک تمام مسلمانانو انسانانو مسلمانانو ته د آفت زده علاقو د مسلمانانو د تعاون او د مرګرتیا توفیق یا الله نصیب کړه یا الله من ټول مسلمانان دغه شی غیبی آفاتون اوساده یا الله د زلزلون زم حفاظت وکړه د طوفانونو زم حفاظت وکړه د سیلابونو یا الله زم حفاظت وکړه د هر قسم عذابونو یا الله زم حفاظت وکړه وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله واصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.